بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږ د الفقه الميسر 12 نمبر درس دی. دا هغه د جوټه اوبو احکامات شروع دي. په جوټه اوبو کې مونږ اول حکم ویلو د انسان جوټه، دغه شان په زناورو کې د غوا او د چیلۍ جوټه او دغه شان د اوښ جوټه، دغه پاک دي که ناپاک دي، هغې باره کې تفصیلي خبره شوې وه. هغه اوبه چې هغه پاکې وي او په هغې پاکي هم حاصلېږي. اوس داسې اوبه وایو چې هغه پاکې دي، خو هغې باندې که دا پاکې نورې اوبه مای مطلق موجود وي، نو په هغې اوبو باندې بیا دا چې کوم اوس بیانېږي، نو په دې باندې بیا اودس کول مکروه تنزیهي دي. نن انشاءالله سؤر الهره، سؤر جوټه اوبو ته وایي او هره پیشو ته وایي. ټیک شو جي. د پیشو جوټه څنګه ده، نو دغه باره کې به نن تفصیلي خبره کېږي. وایي سؤر الهره، سؤر جوټه ته وایي، دا دپاره بیان شو. او هره چې دا پیشو ته وایي. او طاهرون وایي دا پاک دي. د پیشو جوټه دا پاکې دي. ولکن و معنا ده او، لیکن معنا ده، لکن معنا ده لیکن. یکره الوضوء، یکره معنا ده مکروه وي، ناپسندیده وي، کرکجنې وي. الوضوء او دس به، با معنا ده سرا او هی معنا ده دغه د پیشو جوټه اوبه یادوي. تنزیحا یعنی مکروه تنزیحي وي. تنزیحي یو مکروه تحریمي وي چې هغه حرام او تنزیحي وي، د هغې کول ګناه ده او عذاب پې میلاویږي او بچ کېدو نه ځان ساتل لازمي دي. او یو مکروه تنزیحي دي، که ځان ته بچ کې بهتره خبره ده، او که ځان ته بچ نه کې نو ګناه پې نشته دی. نو دا هغه تنزیحي دي. اذا کله چې وجد الماء، وجد الماء المطلق، کله چې مطلق اوبه، ساده اوبه، خالص اوبه موجود وي. وجده معنی ده موجود، او ماء المطلق معنی ده ساده خالص اوبه. چې کوم ماء مطلق مونږ اوبه قسمونه ویلي، د باران اوبه، د سمندر اوبه، دغه شان د کوی اوبه، دا کم قسمونه اوبه قسم هم ویلي، هغې ته ماء مطلق وایي. ان کچرته لم یکن نوي، لم معنی ده نه او یکن معنی ده وي. لم یکن نوي فی فمیه، فی فمیه د دې پیشو په خوله کې، فی معنی ده کې او فم معنی ده خوله او هی معنی ده دغه پیشو. نو فی فمیه که چېرته د دې پیشو په خوله کې نه وي، څه شی نه وي؟ اثر النجاست، د ناپاکۍ اثر، د ناپاکۍ اثر که د دې پیشو په خوله کې نه وي او بیا دا د یو لوښي نه اوبه وڅکي، هغه اوبه جوټه کي، نو که مای مطلق موجود نه وي نو بیا دغه اوبه پاک هم دي. خو که په دغې باندې بیا اودس یا چاردام وغیره یا غسل کې، نو هغه پې بیا مکروه تنزیحي. که دا مای مطلق نه وي نو بیا په خپله د اوبه پاک هم دي د پیشو جوټه، او اودس او غسل وغیره هم پې کولی شي، هغه هم مکروه نه وي. او که مای مطلق موجودې شوې، یعنی دغه وي مای مطلق، نو بیا خو دا د پیشو جوټه پاکې دي، خو په دې باندې بیا غسل اودس کول دا مکروه تنزیحي دي. وکذا و معنا ده او، کذا معنا ده اردو کې وایي اسی طرح، او موږ په پښتو کې وایي دغه شان. سؤر جوټه اوبه یادوي، جوټه اوبه. سباع الطیر، دا سباع الطیر چې دی که نه دا ټول یو لفظ دی. سباع الطیر چې دی که نه دا ښکاري مارغان، شکاري، ښکاري مارغان، ښکاري مارغه یعنی شکاری پرنده، اردو کې ورته وایي شکاری پرنده. کالصقر، دا صقر کاف معنی ده پشان، یا اردو کې وایي کیتره. او صقر چې دی که نه جي صقر، دا صقر مونږ ورته په پښتو کې باښه وایو، باښه. او دا د دې باز په شانته یو مارغه دی، او هغه هم چې دی دا واړه مارغان په دې پنجو کې اوشلی او هغه بیا خوري، نو هغه یادوي. د باز په شان مونږ ورته باښه وایو، باښه، باښه. والحداءة، حداءه چې دی که نه، حداءه دا ټپوس ته وایي جي، ټپوس. او زمونږ د په اردو کې ورته چیل وایي، چیل. طاهرون د دې سباع الطیر چې دی که نه د ښکاري مارغه، د جوټه اوبه چې دي دا هم پاکې دي، او د باښې اوبه هم پاکې دي جوټه،
او چې کوم د ټپوس وغیره جوټه کړي هغه هم پاکې دي. طاهر معنا ده پاک. واو معنا ده او. لیکن معنا ده دې کې بیا خبره شته لیکن. یکره الوضوء یکره معنا ده مکروه دي مکروه. الوضوء او دس با معنا ده سرا او هی معنا ده دغه د دې باخې او د دې ښکاري مارغه او د دې ټپوس جوټه اوبه یادوي. به معنا ده د ها ضمیر معنا ده هغه یعنی هغه جوټه اوبه. ښه جي. اوس وایي وکذا سؤر سباع الطیر او وکذا او دغه شان سؤر جوټه سباع الطیر د ښکاري مارغه کالصقر لکه باخه چې دی د دې باخې جوټه چې دی دا هم وایي پاکې دي. والحداءت د ټپوس جوټه هغه هم پاکې دي. طاهرون دا وایي پاکې دي. د دې سباع الطیر د صقر د حداء د دې جوټه چې دي دا پاکې دي. ولكن يكره الوضوء به ولكن لیکن يكره الوضوء مکروه دي او دس کول مکروه دي به په دغه د دې ښکاري مارغه د دې باخې او د دې ټپوس په دغه سره جوټو سره نو په دغه باندې او دس کول مکروه دي. ټیک شو جی. واو معنا ده او. کذا معنا ده دغه شان. سؤرو چې دا دغه ته وایي جوټه اوبه. حداء جاندار یادوي جاندار سا والا. الذي کمی چې یسکنو سکنه یسکنو معنا ده اوسېدل اوسیږي فی معنا ده اردو کې وایي مې او مونږ په پښتو کې ورته وایو کې. بیوت چې دی بیوت دا د بیت جمع ده. د بیت جمع بیوت ته او بیت کور ته وایي. نو د بیوت معنا د کورونه. کاف معنا د پشان او فاره چې دی دا مګي ته وایي مګه اردو کې ورته چوها وایي. وی طاهرون د دې دا جوټه د مګي اوبه جوټه چې دي دا هم وایي پاکې دي. واو معنا ده او. لیکن معنا ده لیکن. دې کې هم خبره ده. یکره معنا ده مکروه دي الوضوء او دس با معنا ده سرا او هی معنا ده د دې مګي جوټه اوبه یادوي هغه یعنی هغه جوټه اوبه. اوس وایي وکذا او دغه شان سؤر الحیوان د جاندارو جوټه کم جاندار الذي کمی چې یسکنو اوسیږي فی البیوت په کورونو کې کالفارة لکه مګه. طاهرون دا مګه چې د دې د اوبه پاکې دي. ولكن يكره الوضوء به ولكن لیکن يكره الوضوء په دې باندې او دس کول مکروه دي به په دې اوبو باندې. ټیک شو جی. نو اوس وایي که نه جي چې د پیشو دا اوبه چې دي پیشو چې کومې اوبه جوټه کړي وایي دا پاک هم دي او په دې باندې که دا مای مطلق نه وي نو بیا پې دغه چې دی دا اودس او غسل وغیره کولی شي بیا څه کراهت پکې نشته. خو دا کله چې وایي دا مای مطلق یعنی ساده اوبه خالص اوبه موجودې وي نو بیا د پیشو په جوټه باندې اودس کول مکروه تنزیهي دي. او دقه شان دا سباع الطیر دا چې کوم او بیا مخکې وایي وان لم یکن فی فمه اثر النجاسة بشر دا چې د دې پیشو په خوله کې څه د ناپاکۍ اثرات پکې نه وي نشانات پکې نه وي. ناپاکي مطلب څه پیشو دا دې مګه وخوړه او دغه وخت کې بیا ستا په لوښي کې خوله واله اوبه یې درله جوټه کړې نو دغه اوبه بالکل ناپاک هم دي په دې باندې پاکي هم نه حاصلېږي. ټیک شو چې دا مکمل ناپاکي دي. او که چېرته داسې ګندګي نه وي خوړلې خولې سره نجاست نه وي لګېدلي او بیا اوبه جوټه کي نو دغه اوبه که مای مطلق وي نو بیا دغه اوبه خو پخپله پاکې دي خو پاکي پرې نه حاصلېږي. او که مای مطلق نه وي نو بیا د اوبه پاکي هم دي او پاکي هم پرې حاصلېږي. دغه شان وایي وکذا سؤر وکذا او دغه شان سؤر سباع الطیر د ښکاري مارغه جوټه کالصقر لکه باخې په شان
دا باخم چې د دام ښکار کوي والحداءت او د ټپوس پشان. نو ګوره اوس وای د ښکاري مارغه لکه د ټپوس او د باخې وای د دې دا جوټه چې دي دام پاکې دي طاهرون ولکن یکره الوضوء به لیکن په دې باندې اودس کول مکروه دي. الا مکروه دي چې کله مای مطلق موجود وي او که مای مطلق نه وي نو بیا موجود نه وي نو بیا د باخې او د ټپوس وغیره دا ښکاري مارغان چې څونه دي د دې په جوټه باندې اودس هم کولی شي پاکې دي بیا او غسل وغیره هم پې کولی شي. وکذا سؤر الحیوان او دغه شان وی د هغې مارغانو یعنی د هغې زناورو د هغه جاندارو اوبه جوټه دي الذي کمې چې یسکنو اوسیږي فی البیوت په کورونو کې یعنی کم جاندار کم زناور چې په کورونو کې اوسیږي وی د هغې اوبه چې دي هغه هم وی د هغې جوټه چې دي وی هغه هم پاکې دي کالفارت لکه د مږې په شان. نو د مږې اوبه هم وی طاهرون پاکې دي مږې چې جوټه کړې وي. ولکن لیکن یکره الوضوء په دې باندې اودس کول دا کرکجن دي لکه مکروه دي به په دې اوبو باندې. نو وی ګورئ جی وی د مږې جوټه چې دي وی دا هم ناپاکه دي او دا وی پاکې دي د مږې اوبه جوټه اوبه دا پاکې دي لیکن په دې باندې اودس یا غسل وغیره نشي کولی هغه بیا مکروه تنزیهي دي. او دا ولې ځکه وایي چې دا پیشو شوه د دې دا اوبه ولې پاکې دي او اودس پې مکروه دی دغه شان د مږې وغیره وایي دا ځکه چې دا وایي بار بار د دې کورونو دا چکرې لګوي لیکن وایي دلته کې ګورئ پکار وه چې د پیشو دا جوټه دام ناپاکه وي او دغه شان د دې مږو دا جوټه هم ناپاکه وي ځکه چې د دې غوښه نشي خوړی. وایي د کم سیز د کم زناور غوښه چې حلاله وي نو د هغې جوټه هم حلاله وي پاکی وي او چې د کم زناور غوښه هغه حرام وي نو د هغې جوټه هم حرام یعنې هغه ناپاکه وي. نو پکار دی چې د دې دا غوښه ناپاکه ده نو د حرام ده نو پکار دی چې د دې جوټه دام جایز نه وي لیکن وی دا ځکه جایز دی چې دا د کورونو چکرې بار بار لګوي دا طوافین البیت دي که نه د کورونو طوافونه یعنی بار بار کورونو ته چکرې واخي کورونو کې اوسېږي د دې وجې نه دې ته وایي چې یاره د دې د اوبه پاکې دي خو په دې باندې که دا مای مطلق موجود وي نو بیا د دې په دې جوټه باندې اودس وغیره غسل کول دا مکروه تنزیهي دي. نو دا زموږ د نن ورځې درس راتلونکي درس پورې اجازت غواړو. هذا هو المرام والله اعلم بحقیقة الکلام.